بسم الله الرحمن الرحیم صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د یو نوی کورس ابتدا کوي او د تاسو سره شیر کوي او د کورس را سره مو د ډیسکټاپ بیک گراوند هم چینج کړو دو اصل کې مولک چول زړه شوی وو نو ځکه بس مو ځان له چې په ټیبل هم یخی دی او تاسو نه په ډیسکټاپ باندې هم یخی کوي تاسو ته زړه کیږي نو تاسو یې وسکو صحیح دو کنه ها مونږ ابتدا کوو د یو نوی کورس اډوب فوټوشاپ چې ویته یی سعید اډوب فوټوشاپ د مونږ سره یو مطلب داسې ټول دی یو ګرافیک ډیزاینینګ ټول دی یو ګرافیک ډیزاین اپلیکیشن دی چې په دې کې مونږ ګرافیک ډیزاینینګ کولای شو یعنی فوټو اډیټینګ شو او دارنګې ویب سایټس د پوره ټیمپلیټس په دې کې جوړیږي ډېرې خبرې په دې کې کیږي ان شاء الله مونږ یو یو زده کوو صحیح نن جست مطلب زه تاسو له هیڅ نه خایم چې موږ سره ګرافیک ډیزاینینګ څو قسمه دي سعید مطلب لکه یو خو ویډیو اډیټینګ شول اغاز نه کوم زه مطلب فوټوګرافي چې کومه شو دا شول مطلب دی کې موږ سره ټو ټایپس دي اصل کې ویکټر دی او راستر دی خو زه ډیپ پاره کې تیوري کې ته فلحال نه سم زه جست په دا ویډیو کې ایمو کنسنټریټ په څه شی باندې دی چې زه تاسو له اډوب فوټوشاپ انسټالیشن وخایم یعنی د موږ سره په نت باندې خو چون کې چې ریجستر ورژن تاسو اخر نو اکثر کریکس ملوویږي نو مو یو کریک ډاونلوډ کړی دی اډوب فوټوشاپ سی ایس 6 ایکسټینډډ اډیشن صحیح شولا سی سی بیا پکې مخکې راغلی سی ایس 5 او بیا غنا بعد سی ایس 6 راغلو بیا اډوب فوټوشاپ سی سی راغلو په سی سی کې 2017-18 دا آر سی موږ موجود دی صحیح خو فل حال زه تاسو لپاره ریکمند کوم چې تاسو هم اډوب فوټوشاپ سی ایس 6 ډاونلوډ کو کچاله طریقہ نه ویزا کمنټ کړئ ولې کې موږ به ان شاء الله تاسو لپاره لینک دی کو دی لینک نه بیا تاسو ډاونلوډ کولای شو دا وګورئ مو سره 2.14 جی بی دی دا صحیح نو دې انسټالیشن طریقہ زه تاسو له خایم چې دا به موږ څنګه انسټال کوو په نت باندې بالکل اویلیبل دی کریک چې کوم دی فول ريجستر مطلب د کریک په ترو تاسو دا کولای شو صحیح نو ګوره زنن د انسټالیشن طریقہ تاسو شیر کوم په ډیسکټاپ باندې مو چې په یخی دی اډوب فوټوشاپ سی ایس 6 ایکسټینډډ دا به ډبل کلیک کې دې کې نه موږ ګوره فولډر دی ترې فولډر دی یو کی جنریټر دی کی جن مطلب د دې په ترو باندې موږ اصل کې دا اکټیویټ کوو نو کی جنریټر کې دیننه بیا د موږ سره کا تاسو کولو کو انسټرکشنز ته تاسو لایر کړی زه تاسو لا ریکمند کوم چې دا انسټرکشنز تاسو کولو کو دا تاسو ریډ کو نو چې ریډ یې کو اصل کې دا د موږ سره کریک ته مطلب الیګلی موږ اکټیویټ کوو صحیح نو دې پورا ګور ټول نه اول دوه تاسو لا پوینټ دی کړی چې ټرن اف یور انټرنیټ صحیح شو را انټرنیټ مو اف کړای دی بیا سي ته چې رن سیټ اپ چوز انسټال آی هاف ا سیریل نمبر مطلب رن به کې سیټ اپ صحیح شولا زڅ کوم د ایمیجز مو کټ کړل ګرافیک ډیزاین مو کټ کړل ز د خپل ډیسکټاپ چې کوم د موسا پر ډیسکټاپ باندې فایل دی زه دا کولول غوړم او تاسو له یو یو سټپ وسره د ریډینګ سره خایم صحیح نو اوس ګوره هم سره فوټوشاپ په دغه فولډر کې نه پروت ته فوټوشاپ انډر سکور 13 انډر سکور ال 16 او بیا سیټ اپ دا مو کولو کړو په دې کې نه اډوب سی ایس 6 ته دا به کولو کې په دې کې سیټ اپ لیکلی نو ګوره انسټرکشنز فایل کې تاسو شي کلی چې رن کو سیټ اپ صحیح دو او چوز انسټال آی هاف ا سیریل نمبر نو زه کوم ګوره رن وکړو سیټ اپ ډبل کلیک میکړو چې ډبل کلیک میکړو دا ګوره لګوند ټایم اخلي یو میسج به موته ملو شي هغه به جست اګنور کو نو ایشو صحیح دو او بیا سي چې بیا به پاره کې سلیکټ وو آی هاف ا سیریل نمبر نو زه به هغه باندې ټیک مارک کم بیا به سو کې رن کی جنریټر بای کور ګوره دلته د موسه په د کی جن فولډر کې نه دعا وي یو کی جنریټ بای کور دی او بل د موسه بای ایکس فورس دی فل حال موته څو چې بای کور دا به کولو کې نو دې کې د نن ګوره دا فولډر نوی دا فایل نوی دا مو ډیلیټ کړلو صحیح شولا مو یو نیو فایل دلته جوړ کړو دی اوال نه چې پدې کې مونږ ځون لا بیا یو کی جنریټر به موږ صدا د دین ارخلو او به دې کې پیسټ کوو نو مو د لا کی نو ما ور کړل صحیح دا ګوره تش فایل دی د کې بنه مونږ یو کی د کومه کی بګدو کزه دلته د انسټرکشنز کولو کوم چې ته یې چې پای کور دا به کی او ته چې کولو کې پدې کې به چوز کی چې اډوب فوټوشاپ سی ایس 5.1 ایکسټینډډ ورژن 12.1x دا به کی او پاره کې به سیریل نمبر کاپی کی صحیح شول هغه به کاپی کو او بیا به سو کې کلوز به کې دا کی جنریټر بس جس دا کور کول دی نو ګوره مو څو کړل مو دا کولو کړو ډبل کلیک مې کړو پدې کې مو څو لیکل لون دی سوري څه به سلیکټ کوم لون دی بدلته روشي اډوب فوټوشاپ یورا دا روغلی موسا اډوب فوټوشاپ دا صحیح شو اډوب فوټوشاپ سی ایس 5.1 ایکسټینډډ ورژن 12.1 ایکس صحیح شو زبې دا باندې کلیک کوم چې کلیک مې کړو ګوره مو سره سیریل روغلی
دا سیریل به دغه نه ډریک کې کاپی وکي چې کاپی کې دا کلوز کا کاپی دې مو سره راغله لاته به وکي پکی کې د نه به دا دلته پیسټ کې ټیک شولو جس دا پیسټ کا فی الحال زون سره کلوز کا کاپی اوسم د مو سره پراته دا کاپی به مخ مونږ بیا لاګي صحیح زه اوس کوم سیټ اپ مو ډبل کلک کړای وو دا دا لګونه کې ټایم د مو سره خلی نو زه ته ویټ کوم ای ویډ سرا سرا کا خواخم ویزه به دا ویډیو لگا پاس کم نو چې پاس یکم زب بیا توصل د غینه بعد روشم چې کړه دای موسه کمپلیټ خا ویډیو مو پاس کړي و نو بیا زه راغلم اصل کې چې کله مونږ سیټ اپ ډبل کلک کړو نو موسه دا میسیجز راغلو ان کیس کې تاسو سره دا میسیج راغلو اګنور وو یو بل شی ونه تاسو به اګنور کوئ موسه فی الحال رونغلو ونډوز 10 کې دلته خو بهر حال زه څه کوم ګره انسټال وذ سیریل نمبر انسټرکشنز کې مولا سړي کړی چې انسټال وذ سیریل نمبر دا باندې به لوډ شو او په هغه به څوک دا کی جنریټر هم چې کومه کاپی کړی دو چې ته یې چې اون د نیکست ډایلوګ باکس ته به څوک پلیز کنیکټ ټو د انټرنیټ اند ټرای ایدو اوس ګورا ز انسټال وذ ا سیریل نمبر په دا مو کلک کړلو ګورا لایسنس اګریمنت راغلو په دا ما ریډ کو جست اکسپټ کو چې اکسپټ کو سیریل نمبر به څوکي پیسټ پی کې پیسټ پی کې بیا به دا نیکست کې چې نیکست کې لګ وند کې ویټ پی وتاو کې تاسو را به یو میسج روش ګورا دا میسج راغلو دلته تاسو لڅ یی چې آلته به څوکي پلیز کنیکټ ټو د انټرنیټ اند ټرای پغه کې به څوکي چې تاسو له میسج راشي چې پلیز کنیکټ ټو د انټرنیټ پغه کې به څوکي پریس پې کې کنیکټ لیټر نو مو ته دلته سي چې ګورک پلیز کنیکټ ټو د انټرنیټ اند ری ټرای نو زه څه کوم مو سره آپشن دی کنیکټ لیټر دل دوه مو ته څه ویلی چې پریس پې کې کنیکټ لیټر ټیک ته نو مو څه وکړل ګورا پریس مې کړلو کنیکټ لیټر صحیح دو پتا چې څنګه مو کلیک کړو مو سره آپشنز راغلو دوه ټیک ته دوه آپشنز د مو سره راغلو کوم آپشن راغلو مو سره دا یو چې کوم دی ګوره لیکلی دی ایڈوب فوټوشاپ سی ایس 6 64 بیټ بلی لیکلی ایڈوب فوټوشاپ سی ایس 6 ویلې دا دوه مولر کړي ځکه چې مو چې کوم دا آپریټینګ سیستم دی او مو چې کوم دا آرکیټیکچر دی د لیپټاپ دا مو سره 64 بیټ دی نو په 64 بیټ کې 32 بیټ هم کولای شي او 64 بیټ هم کولای شي که چا سره 32 بیټ سیستم وي باغه کې به دا بر آپشن نه وي جز د لون دی بي سایدو لون دی بیا چې لیکلی لینګویج سلیکټ ا لینګویج ډیفالټ دا پرېګ دا بیا لوکیشن نه غوړي چې چیته انسټال کړي نو بای ډیفالت تور خست ایسی کې پروګرام فایلز کې اډوب نوماد وو دا کې کته چینج کړئ دلته کلیک کړئ په دې کې چې مای کمپیوټر کې کوم زوی د تاسو خوښوي عادلته سلیکټ کوئ د غزینه لکه سی دی د موسره ورخه د سی زبر ابوزم نو ډی کیم کولای شي هر شي ته کولای شي مو څه وته ول چې مو د ډیفالت زوی خوښته او څه مو کړ په انسټال باندې مو کلیک کړو چې انسټال باندې مو کلیک کړو یس نو راغلو دا به جست یس کو صحیح شول فی الحال زه ویډیو پاس کوم چون کې انسټالیشن لک ټایم اخلي چې کلټ کمپلیټ شي زبر پاس بیا تاسو لا روشم فی الحال مو ویډیو پاس کړه ها صحیح شول نو ویډیو می ریزیوم کړل چې کله موږ سره انسټالیشن کمپلیټ شو نو دا آپشنز د مو سره وغلو صحیح دو فی الحال زه څه کوم ګوره په دې کې انسټرکشنز کې موږ در کومه پر تدې رن فوټوشاپ وین اٹ از انسټالډ زه څه کوم زه دلته دا کلوز کوم او بیا زه ګوره فوټوشاپ رن کوم نو تاسو لا به پاته ولګي چې څنګه مطلب فردر سټپ موږ څنګه مخکې بوزو صحیح ده لکه باندې کې لوډډ دی د موسا سیستم نن ټیک ته د مو کلوز کړو چې کله تاسو فوټوشاپ انسټال کړو نو په شروع کې موږ له آپشنز راغلي چې مطلب په سی کې پروګرام فایلز کې ان نه اډوب په نوم باندې فولډر دی په هغه کې انسټالیشن وشو ګوره زه سی لا لوډم په سی کې پروګرام فایلز لرونم په دا کې اډوب فولډر دی په دې کې کته سو ګوره موسا الستریټر مو انسټال کړي خو په حال پرېګ دو اډوب فوټوشاپ سی ایس 6 دا 64 بیټ د موسا انسټال دی ودل تک تاسو ګوره لون دی روشو لون دی ګوره فوټوشاپ د موسا دای پروت دی ټیک ته نو زه فل حال دا کلوز کوم د غزینه نه زه په سٹارټ باندې کلیک کوم نو ونډوز 10 کې ګوره موسا دای چې څومره اپلیکیشنز نه وی ورغلي دا ټول موسا دلته انسټال دی زه څه کوم دا 64 بیټ دای د غزینه څه کوم مور په ترو باندې زه دا پین کوم تاسو بار لایم کولای شم یا اوپن فایل لوکیشن نیم بوتلای شم چې چیتې بوزوال ته بوتلای شو یا کنه وی دغ ځنه ډریګ اند ډراپ کولای هم شو ډیسټاپ لا صحیح نو مو ډیسټاپ لا ډریګ اند ډراپ کړلو دلته مو سپروت ته په ډیسټاپ باندې زه فل حال څه کوم زه دا انسټال ډبل کلیک کوم چې رن شي دا ګوره مو ډبل کلیک کړم نو مو سبه اډوب فوټوشاپ رن شي چې رن شي ګوره په انسټرکشنز کې تاسو ګوره دا فالو کو نو نور طریقه هم تاسو لا خای چې په کومه طریقه به دا مونږ اوس اکټیویټ کوو چې ته چې اون د فرست ډایالوګ باکس ګوره دلته مو سره فرست ډایالوګ باکس دا راغلو
سو یہی چې اون دا فرسٹ ڈائلاگ باکس چې کوم دی سیریل نمبر ویلیډیشن باندې کلک هیونگ ٹربلنگ ٹربل کنیکٹنگ ٹو دا انٹرنیٹ مطلب پتا باندې کلک کو او بیا پغه کې دین آف لائن ایکٹیویشن باندې کلک کو دین جنریٹ ریکویسٹ کوڈ صحیح دو پغه کې بیا جنریٹ کو ریکویسٹ کوڈ چې کله موږ له ملو شي بیا به څو کو رن کی جن بای ایکس فورس دا دویم چې کوم دی ایکس فورس د طرفه موږ له یو هغه ملو شوی فولډر دا کې دا به څه وکړو په دې کې به دا کی جن دا کولو کو ټیک تو نو زه څه کوم مو دا یوال نه کولو کړو چې کولو مې کړل زه بیک روغلم چې بیک روغلم په دغه ځای کې مو سیریل نمبر یې ښایي و دا دامه مې ته یوال نه ګوره کولو کړو صحیح دی مو اصل کوس په کوریږي صحیح نو زه فی الحال څه کوم دا ساوند لږ غوندې کر کماوم چې دا انټرپشن په کې نرسې صحیح دو اوس ګورو مو دا یې چې کوم کله مو فوټوشاپ ډبل کلک کړلو نو مو سره ګوره دا انټرفیس راغلی دی فی الحال مو دا کویټ کړلو انټرفیس یې مو سره راغلو څه یې ورته ویلي وو چې مطلب هیونګ ټربل کنیکټنګ ټو دا انټرنیټ په دا باندې بي چې کلک کړو صحیح شولا نو زه څه کوم ګوره په دا مو کلک کړلو بیا څه چې بیا به په آف لاین اکټیویشن باندې کلک کړو په دا به کلک کړو بیا به څه وکړو جنریټ ریکویسټ کوډ به کړو بیا مو هغه وکړو صحیح شولا نو ګوره ریکویسټ کوډ مو ته ملو شو دا به کاپي کې ګوره دا مو کاپي کړو دوم دلته ویلي ګوره دو څه ویلي چې کاپي د سیریل جنریټډ بای کور اینڈ پیسټ سوری دا جنریټ ریکویسټ کوډ دی کنه بیا به څه وکړي رن کی جن بای ایکس فورس هغه به رن کی بیا به څه وکړي کاپي د سیریل جنریټډ بای کور آی کور نه شروع کی چې کوم سیریل مونږ جنریټ کړی و لکه انیل ته مو کی کی پیسټ کړی و دا دا به کاپی کی او څه به وکي اینڈ پیسٹ اٹ ایٹو دا سیریل فیلڈ آف ایکس فورس پر ایکس فورس کې کوم سیریل فیلڈ دی ګوره پاغه کې به پیسٹ کې ایکس فورس د مو سره ګوره دا غا دی مو کولو کړو په دا کې ګوره زدل ته په سیریل کې پیسٹ کوم تی شی پیسٹ کوم آی کور ولا سیریل دا ټیک ټوک انا خو دې نه مخ کې چې کوم ریکوست کوډ وو هغه هم دلته مو سره ګوره پروت دی دا دام کدا ول کوي کدا کوي توخه ز سیریل اور کاپی کوم په سیریل کې پیسټ کوم او چې کوم ګوره ریکوست کوډ دی نو ریکوست کوډ د دغ ځینه زه دای کاپی کوم ګوره دا لږ لون دی کا دغ ځینه ګوره زه کاپی کوم دغ ځینه ګوره مو دا کاپی کړلو چې کاپی مې کړلو دا په ریکوست کې پیسټ کې دلته دا پیسټ کړلو چې پیسټ کوم نیکس پته څو کې جنریټ باندې به کلیک چې په جنریټ کلیک کې اکټیویشن کوډ یې کو دا اکټیویشن به کاپی کی او اوس د دغ کور خاتم چې دا کویټ کا دا کویټ کا دلته پر ریسپانس کوډ کې دلته دا پیسټ کا چې پیسټ کې اکټیویټ د موسا ګورا مارک شو چې مارک شو انیبل شو دا کلیک کا پتا باندې موږ لا به وی چې کنګراتولیشن ګورا ان آف لاین اکټیویشن کمپلیټ ایڈوب فوټوشاپ سی ایس 6 ایکسټینډډ هاز سکسسفولی بین اکټیویټډ از اینڈ از ریډی ټو یوز صحیح شولا اوس دا هر څه به کلوز کم د موسرا هر څه کلوز کا او دا لانچ کا د موسا به د فوټوشاپ انټرفیس کولو شي ټیک تو نو په دا ویډیو کې زه نورې خبرې نه کول غواړم جست انسټالیشن طریقہ وا نیکسټ ویډیو نه باقاعده ان شاء الله موږ آغاز کوو د فوټوشاپ انټرفیس په سټډي کوو دا انټرفیس باندې به ځوان پوه یو وسرا وسرا موږ به دا ټولز چې کوم دي دا ټولز باندې به ځوان پوه یو او مخکې به موږ ټاپک ان شاء الله بوزو ویډیو لایک کو چینل سبسکرائب کو دی اور دوسرا شیئر کو زکا چی انشاءاللہ انٹرسٹڈ ویڈیوز بھی مونگ جوڑا ہو پا فوٹو شاپ کے ہم او تو سرا بھی شیئر کو تو سو یقینا دیر ہیلپ آخستائشو پا مارکٹ لیول پاننیم او پا جاب لیول پاننیم ٹک تو ایدیس را اجازات غورم پا اللہ ہم سپورم اللہ حافظ